about whom د چا په اړه د چا په اړه go to hell ورکیږه ورکیږه don't provoke me ما راپاروا ما راپاروا ما may I come in آیا زه دننه راتلی شم آیا زه دننه راتلی شم You can go home ته کور ته تللی شي ته کور ته تللی شي Don't push دیکه مه ورکوه دیکه مه ورکوه Go and study لاړ شه او پړایي وکړه لاړ شه او پړایي وکړه At what time په څه وخت په څه وخت You took a long time تا ډیر وخت واغست تا ډیر وخت واغست What goes to say yes په او ویلو کې څه ځي په او ویلو کې څه ځي Any problem څه مسله ده څه مسله ده Go and get a chair لاړ شه او یو کرسی راوړه لاړ شه او یو کرسی راوړه Go and get a glass of water لاړ شه او یو ګیلاس اوبه راوړه لاړ شه او یو ګیلاس اوبه راوړه Let him shout پرېږده چې هغه چغې ووهي پرېږده چې هغه چغې ووهي Let him up هغه پرېږده هغه پرېږده Who said چا ووی چا ووی Don't say anything هیڅ هم مه وایه هیڅ هم مه وایه Don't sit idle بیکاره مه کینه بیکاره مه کینه Be at home په کور کې اوسه په کور کې اوسه Write it down دا ولیکه دا ولیکه Think about me زما په اړه سوچ وکړه زما په اړه سوچ وکړه Think about yourself په خپله اړه سوچ وکړه په خپله اړه سوچ وکړه He lied هغه دروغ ووی هغه دروغ ووی Don't spit here دلته مه توکه دلته مه توکه Stop staring at me ما ته نیغ نیغ کتل بند کړه ما ته نیغ نیغ کتل بند کړه Love yourself د ځان سره مینه وکړه د ځان سره مینه وکړه Shut the door
دروازه بند کړه. دروازه بند کړه. Don't curse me. ماته هیرې مه کوه. ماته هیرې مه کوه. Are you feeling hungry? ته وږې شوی یې کو. ته وږې شوی یې کو. How about this one? دا یو به څنګه یي. دا یو به څنګه یي. She was spying on me. هغې زما جاسوسي کوله. هغې زما جاسوسي کوله. You are the one for me. ته زما دپاره جوړ شوی یې. ته زما دپاره جوړ شوی یې. Be cool minded. دماغ ساړه ساته. دماغ ساړه ساته. He argued with me. هغه ما سره بحث وکړو. هغه ما سره بحث وکړو. Don't go out. بهر مه وځه. بهر مه وځه. Keep distance. فاصله ساته. فاصله ساته. Tell me truth. رښتیا راته ووایه. رښتیا راته ووایه. How is she? هغه څنګه ده. هغه څنګه ده. Give respect. Take respect. عزت کوه او عزت اخله. عزت کوه او عزت اخله. I am helpless. زه مجبوره یم. زه مجبوره یم. Don't be shy. شرمېږه مه. شرمېږه مه. I am waiting for you. زه ستا انتظار کوم. زه ستا انتظار کوم. I was just kidding. ما خو ټوقې کولې. ما خو ټوقې کولې. Don't be silly. پاگل مه جوړېږه. پاگل مه جوړېږه. It's time to go to bed. وس د څملاستو وخت دی. وس د څملاستو وخت دی. Don't stay up too late. د ډېر ناوختې پورې ویښ مه اوسه. د ډېر ناوختې پورې ویښ مه اوسه. I had a nightmare last night. تېره شپه مې د یرې خوب ولیدو. تېره شپه مې د یرې خوب ولیدو. How was your sleep? خوب دې څنګ و. خوب دې څنګ و. I didn't sleep well. سم خوب مې ونه کړو. سم خوب مې ونه کړو. I promise. زه لوس کوم. زه لوس کوم. Don't scream. چغې مه وکاږه. چغې مه وکاږه. What goes
to try په کوشش کولو کې څه زی په کوشش کولو کې څه زی when did I say ما کله ویلی ما کله ویلی do some work څه کار وکړه څه کار وکړه there is no such word داسې څه الفاظ نشته داسې څه الفاظ نشته see for yourself پخپله یې وګوره پخپله یې وګوره it's your illusion دا ستا وهم دی دا ستا وهم دی believe it or not که باور کوي او که نه کوي که باور کوي او که نه کوي I am going alone زه یوازې ځم زه یوازې ځم don't say like that داسې مه وایه داسې مه وایه learn it in mind په زړه کې یې یاد کړه په زړه کې یې یاد کړه play it cool د دمې نه کار واخله د دمې نه کار واخله do not fall ورتاو نه شي ورتاو نه شي drive slowly ګاډی ورو چلوه ګاډی ورو چلوه wait a moment لږ انتظار وکړه لږ انتظار وکړه maybe he is coming شاید هغه راشي شاید هغه راشي I feel dizzy په ما چکر راځي په ما چکر راځي here take the medicine دا واخله دوايي وخوره دا واخله دوايي وخوره come to the point د کار خبرې له راشه د کار خبرې له راشه wish me luck بریا مو غواړم بریا مو غواړم it happened by chance دا خسي پتوکا وشول دا هسي پتوکا وشول look at the board تختې طرف ته وګوره تختې طرف ته وګوره please give me the blanket مهرباني وکړه مالا کمبل را مهرباني وکړه مالا کمبل را you are a liar ته دروغجن یې ته دروغجن یې bring a chair یو کرسی راوړه یو کرسی راوړه bring me a glass of water مالا یو ګیلاس اوبه راوړه مالا یو ګیلاس اوبه راوړه let's go to shop ځئ چې دکان ته
زو زی چې دوکان ته زو. What's up څه روان دی څه روان دی. The same as usual بس هغسې د تل د پاره. بس هغسې د تل د پاره. What's going on څه حساب دی څه حساب دی. Nothing much سوا هیڅ نه سوا هیڅ نه. Don't mess with me زما سره پنجه مه وهه زما سره پنجه مه وهه. What's the rush دومره تادیدې ولې دا دومره تادیدې ولې دا. Don't delay ځنډول مه کوه ځنډول مه کوه. Where do you live ته چرته اوسیږي ته چرته اوسیږي. I live in Peshawar زه پېښور کې اوسیږم زه پېښور کې اوسیږم. With whom do you live ته د چا سره اوسیږي ته د چا سره اوسیږي. I live with my family زه د خپل خاندان سره اوسیږم زه د خپل خاندان سره اوسیږم. Do you know me آیا ته ما پیژنې آیا ته ما پیژنې. No I don't know you نه زه تا نه پیژنم نه زه تا نه پیژنم. Don't make me cry ما جړوه ما جړوه ما. I will have to go ما لره به تلل یي ما لره به تلل یي. Look here دې خوا وګوره دې خوا وګوره. Go up بره لاړ شه بره لاړ شه. Got it پویه شوې. What happened څه چل وشو. I know ماته پته ده. I don't know ماته پته نشته. Right now وس پدې سات. Not now وس نه. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.